بسم الله الرحمن الرحيم. تماچراوالو په سری کې روزانه وکم د ټول د دې فلمونو ډرامو فیسبوک ټیک ټاک او د دې کیسې زه ټول ته د دې زینه د نصیحت او پیغام رونو ته خواندو مشرانو کشرانو ته چګره که دا غواړی چې ستاسو بچی د تباهۍ نه بچ شي او ستاسو عزتونه وساتلی شي نو په خپلو بچو باندې نظر ساتئ خپلو بچو باندې نظر ساتي او دا غوی ډیر خیال کوي دا نه چې ته اکثر مور پلار نن سبا څه کوي موبایل ولا ورکي ځان تې دمه کي ای ځان لوی کمره کې کینې ګورئ ځه زه ځان له کمره کې کینې ګورئ داسې خبره شو کمره کې کینې ګورئ زه خو والله کله ناکله په دې زمانه کې سوچ وکم نو ډیر وېرېږم او سوچ وکم چې الله ډېره لویه ذمهواري د هر چا په اوږو باندې ښودي ځکه چې دا بچي په نن سبا زمانه کې کنټرولول او د دوی حفاظت کول ډېر ګران کار دی مګر دا چې الله یې چاته آسان کړي ځکه چې فساد او شر هر ګوټ د دنیا ته رسېدلی نیټ ګوره زموږ په دې ملک کې داسې علاقې شته چې بجلی پکې بجلی نشته خو نیټ پکې 4G چلیږي ولی د نیټ ته ډېر ضرورت دی که د بجلۍ ته نه ضرورت بجلۍ ته ډېر دی نو نیټ ولې شته او بجلۍ نه شته ځکه چې په دې نیټ کې فساد ډېر دی ایمان ورسره خرابېږي نو دا قسمه شینه درته درمخکې کوي نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي او الله دې زموږ د ایمانونو او زموږ د عزتونو دې الله حفاظت دین کی بات پھیلانا صدقه جاریہ ہے ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے جزاک اللہ